مان بابا په غزل باندې تضمین کړی دی هغه ووایم ستا دیدن خادی اختر درې واړه یو دی ما وی یو نه دی مګر درې واړه یو دی ستا دیدن خادی اختر درې واړه یو دی ما وی یو نه دی مګر درې واړه یو دی او به حشمته به لخکر بادشاهی ده تخت او تاج او د یار در درې واړه یو دی ما د عشق د قافلې حقیقت بیا موند مرګ او ژوند او دا سفر درې واړه یو دی ما د عشق د قافلې حقیقت بیا موند مرګ او ژوند او دا سفر درې واړه یو دی او پله ټول په زړه باندې د اور په شانتې لګي رقیبان اصغي اخکر درې واړه یو دی او خپل اشنا چې دا غیر په غیږ کې وینم ډاکه قتل دا منظر درې واړه یو دی په نظر کې د هغې مست دلبرې خس خاشاک او زما سر درې واړه یو دی او کیفیت به زه د یار د سترګو وایم کیفیت به زه د یار د سترګو وایم دم جادو او دا اثر درې واړه یو دی او که د یار د تور که د یار که د یار د تور زخم په زړه وخورم رنځ راحت او دا ضرر درې واړه یو دی او چې په مینه مستغنی شي بیا هغوی ته کند کچکول دور او ګوهر درې واړه یو دی او لطافت چې په سترګو لیدې نه شي تار ویښته د یار کمر درې واړه یو دی او خوږ او تریخ ترسکون جدا جدا احساس دی خوږ او تریخ ترسکون جدا جدا احساس دی چې په خیال چې منحصر درې واړه یو دی او چې د خیال وزر لرم نو ما محب ته سمندر سم او غر درې واړه یو دی.